تصر الفاظ کی بعض اصول بیانوں میں اولنی سوال پر سیاست کے کہ اسلامی بھی ہو کہ غیر اسلامی بھی، شرعی بھی ہو کہ غیر شرعی بھی، دا سوال اچتی گی اور پر کالجوں کے جکم پولیٹیکل سائنس لو کی گی اگر جنگاروں بنے سوال اسلامی سیاست کی بمدہ سوال اچتی گی کہ حاکمیت دچا دے دلتا مراد زمان حاکمیت تکوینی اور کارسازی اغا مراد پدی وقت نہ دے، حاکمیت تشریعیہ دچا دے، مقتدر اعلیٰ سوک دے، اقتدار اعلیٰ دچا دے اور سپریم قوت سوک دے، برترین قوت کہ آغا خلاف اس وقت نشی کو دے اور آغا خود مختار دا حاکمیت نو مغربی جمہوریت، حیوانی جمہوریت، سیکولر ڈیموکریسی تو سادو چکو کے ایمان چی دا پیرنجان جمہوریت آگے جدی سوال جواب ورکڑے اول کی خوب و برطانیہ و پدی علاقہ کی آمریت اور بادشاہت اور بادشاہ منشا قانون ہوا چاہ حاکمیت اعلیٰ بادشاہ تا حاصل آگے نہ خلق تنگ شو نہ بغاوتوں کو نہ چاہے نہ بغاوتوں کو نہ پاگے کو خوشحال ایو فرانس کی اوسرے او روسو نمو اگر کتاب علی کو معاہدہ عمرانی اگر کتاب کو فرانسی سے کی لکھ رہے ہو اردو ترجمہ سے چاہ کرے دانو آگی دا کتاب نم دا اردو کے بیان کرے دے معاہدہ عمرانی دا ہر کتاب خلاصہ دا کہ حاکمیت دا بادشاہ نہ دے دا کوئی خبر ہو کر مگر حاکمیت دا عوام ہو دے دا چاہ دے دا عوام گویا خدا یو نہ دے گن دی نعوذ باللہ من ذالک عوام و منشا قانون دے اقتدار اعلیٰ مقتدر اعلیٰ عوام دی لہذا منشا عوام قانون نہ دا آمریت اور دا بادشاہت ہم زیاد خطرناک شرک دے اور مشرکانہ نظام یعنی حاکمیت نہ مراد دل تک یا فیصلہ کہ ان کے قاضی میں مراد نہ دے یا اسلام کیوں رشتہ حاکمیت دا مانا چداغا خبر قانونی چداغی نہ خلاف قول حق چاہتا حاصل نہیں نو دا وہی کہ عوام نو دا عوامی حکومت دا تکے چتا سو دا اورے کنا جی دلی اصل اگر نصب راتا معلوم دے چدا رشتہ دا چانے دا کرے دا روشو دا کتاب معاہدہ عمرانی دا کتاب نہ دا خبر خورا شوئے دا نو بیا خلق کے غلط معنوں کے میں استعمالی اور سو کے بصحیح معنوں کے میں استعمالی خزمہ پر بمزاج خدا عوامی حکومت الفاظ اور اخر آزینہ عوامی حاکمیت نشتے عوام فقراء دی یا ایوہ الناس انتم الفقراء فقیران یہ محتاج یہ بندگان یہ غلامان یہ مخلوق یہ تاسو نوے کیا بنے ہاں اشرف المخلوقات دے انسان بر غیر اللہ تصر نہ کی گئی لیکن ہر صورت کی شرافت و کرامت انسان تور کرے دے خود دے فقیر دے غلام دے بندہ دے حاکم نہ دے دے رقبل مرد اختیار نہ لڑی نہ سنگا حاکم نہ دا مشرکانہ دے بل نظام دا غطس ہے کمیونزم و سوشلزم را گئے نو کمیونزم سوشلزم کسی معمولی فرقون اشتا 19-20 واقع باس کے نظم خلاصہ دادا چاہی میں حاکمیت دا طول و عوام نہ دے بلکہ حاکمیت دا مزدورانو دا کسانانو دے پسادو ٹکو کے مخبر کوما کہ کل دا سرمایہ دار اور جاگیردار دی تا حاکمیت حق حاصل نہ دے مزدوران اور کسان جدی حاکمیت پکار دے نہ ڈوڑے جامع مکان بہلا ملاوی گی ترسو چھ حاکمیت دا مزدور اور دا کسان قائم شوی نہیں دی چھ سوال اغبا قانونی دی منصب قانونی دا تپوس با نہ کہے کہ خدا سے وہی اور رسول سے وہی اور مذہب سے وہی اور فلانی سے وہی اور فلانی سے وہی دا بکہے کہ مزدوران اور کسانان سے غاری لیکن سغواری دا بے قانونی خلاصہ دا کمیونزم امداد اور دا سوشلزم امداد اور دا مشرکانہ نظام بنیاد میں آباد ہے کہ خدا نشتہ نعوذ باللہ من ذالک دا دنیا خود بخود میکانسی انداز کی پیدا شہدہ چلے گی قانون فطرت دلانے چلے گی اور پخپل چلی
د اسلام کی فطرت نه د دې په جبه یادو ما د دې ساده الفاظو کې مثال دا دی لکه دا اور کې د سوزولو طاقت دی او په اوبو کې د یخوالي طاقت دی دقه ته دی وایي دغه نظام چلوي نو هغه مشرکانه نظام دین نظام چې دی هغه آمریت اور بادشاہت دی ملوکیت او آمریت کې فرق دی خدا مفهومی خلاصه یو ده طریقه یو ده یو موروثی بادشاہتی چې پلار په زیزوی زوی په زیزوی دغه په زیزوی خاندانی میراث ایو چې دی کله باقاعده منتخب شي لکه هټلر چې منتخب شوی و لیکن آمریت قائم کی هغه فاشزم ورته وایي فاشزم ویلو که موروثی بادشاہت ملوکیتی ابن خلدون داغه تعریف کړی دی چې ملوکیت معنا دا ده هغه نظامی حکومت ته ملوکیت وایي چې عوام مجبورول شي په پورا کولو د منشا د بادشاہ باندې د بادشاہ منشا پورا کولو باندې کوم نظام عوام مجبورای د ملوکیت وایي ابن خلدون داغه فنی تعریف ادا کړي نو مشرکانه نظام ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن ملوکیت مذمت کرے دا حاکمیت دی لور کئی یو بل نظام گوڑے ہم دیکھا کہ آگے تا پاپاہیت ہوئی تھیوکریسی ہوئی قرآن شریف الفاظ دتا اوروما چی وہ مطلب بے خط ہوا شئی ذکر چی دا مرکز دا قرآن دے نو پر نور خبرو بنی منگ دمرا دیر نپوئی کو خود بعض خلق دا پوئی دا پارا بیان کو اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ مذہبی پیشوایانو لا مقام دا حاکم ورکول حاکم تشریعی او دا شارع ورکول یعنی مذہبی پیشوا خبر بقانونی ملا او پیر چی سوئی بس دق بقانونی نظری معنی دا کہ حاکمیت و شارعیت و تحلیل و تحریم دا مذہبی پیشوا کا حاصل دے دا احبار و رہبان و طریقہ عیسائیانو کی دا پاپائی نظام دے اسلام کی دا پاپائی نظام نشتہ اسلام کی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتو لوے مرتبہ دا چاہدا معلوم دا تاستا کنا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا اعظم تک میں پخلی پدیر آگے کہ استاذانو کی یو استاذ لوئی ہے یو استاذ وڑو کہی دیکھیں خود گناہ نہیں کہ نہیں ہاں جی استاذان یو استاذ دلتا زمونگا شیخ الحدیث لوئی استاذ دے زورو کے استاذ ماں نو تر آگے تب ویلے سے لوئی استاذ دے دا گوھر رحمان کو استاذ دے خو وڑو کے دے نو استاذان خود دیکھ نہیں استاذان بغیر دین اللہ کو نہیں سو نو امامان دا استاذان تو وی او زما خو یو خبره دلته مل تراغله پچا بخل لگی پچا بخل لگی خو ما ته رښتینی ښکاری چې څوک تاسو کی چې مذهبونه سودی نظر ما مذهب یو دی دین یو دی ان الدین عند الله الاسلام نو څلور دی او نه دوی او نه درې دی او نه لس دی او نه شل دی آدم علیه السلام نو واخله اوسه پورې دغه یو دین دی چې ان الدین عند الله الاسلام امامان مپیشوایان سودی نظیم زرگونه و لکونه دی پا دی سوار نسو کالو که بسمره تیر شی منگا خو مشرا تعداد ننے معلوم خدا سلور پا کی دیر خدای مشہور کری دی امام شافعی رحمہ اللہ امام مالک رحمہ اللہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ چاہتا بلو استاذ امام ابو حنیفہ اخکاری چاہتا بلو استاذ امام شافعی اخکاری خو استاذان دا دین تول دی نورم دیر دی خدای دولا خدای شہرت ور کرو بہرحال امام ابو حنیفہ قول دے کہ اعظم الناس بعد الانبیاء ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نو دا آغا قول کو پشت بنی دلائل لی ذکر میں پیش کو لیکن دا عظیم شخصیت ادنا صحابی پا ایمان او پا عمل کے دا طول امتنا اچت دے او دا واز ندی بلکہ دا اہل سنت و اصول دی اصول من اسی کلا پسید کم جگرے کهو جانا چتا خلق خطاشی جا زمان خلق خطاشی چا قبر چتا اوزن تو فورن بے فتوہ لگے دی فتوہ بازونا دے خدے اساتی اصول اہل سنت دا طول یو دی دا یو امت دے دے گروہ بندے و دے فرقو من تباکو اللہ دا گروہ بندے فرقواریت نمن اساتی با قرآن و سنت متفق دی